قبل الرزاتير فاتت إذا بس صح. إيطاليا تنهدر كل من بيعطيه مال بسوري لسه یو خبر مې یاد ساته خبرې ته وکیا څنګه چې ماته کلکه یې کنه دا شان نور تم کلکه یې ها نه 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 اسی وایم دته کنه یو روپۍ چاله ورنکه پسر سر کې مې وایم خبرې ته چاله واپس کړې واپس کړي که چپا تیری ګوره دا خلک داسې رې که نه ما سره شوي دي که نه بیا به نه در کوي دله خفقان به دې هم راشي هغه ټیم ورته سپا انکار کوه اخکاره به ته ووایه تنخواه راکړه وایه هغسه تنخواه ده وایه خو زموږ په دوه ورځې کې لګي ورته ووایه پلان لور له مې په 4000 سوټ واغسته پلان کېله مې دا واته وایه هغه لګي وایه ورته روغه وایه ته په دې پوهېږې نه 12000 15000 سل تنخایی آخو زو خود گورا زی پس زب 15000 روپیه رو باسم او لگی آخو تا بایغا مکلی دلار شو یو سو بل سو خب سکند که بایغا زی ما لون بین لس وزی پینزه رزی که لگی دلی بای یو پیسه جالا ورنکه چنه چنه دودری پیر انکارو که او کس تن پخول بیانالی څه غلط کار دی چې تر بل دم غواړي پیسې کرا جو نه دی لیسه چې تاسو تم دا کوي دا جامې جوړې پیسې ورونه دا دا چې توالې یو کال لپاره به په یي بس بیکار شي بیا ماشاءالله وګوره یو سړی ایم فیل کوي یا پی ایچ ڈی کوي په پیسې لګي نه غته ضایع نه وایم ٹھیک شو یاره ګوره که تا پسروم واغسته که نه خبرې ته وکې ده نو هغه تا سره سیو شو پیسې یا ایون که تا پینالې نو بینک چې ځان له سیب کې که نه خبرې ته وکې ده چې بینک یې سریې جمع کي جمع کي او لس لکه جمع شي ته پیسې وکې څه غټ کار به پرې وکې که نه پوهېږي په خبره یاره ولې نه نور پنځه کاله جواب وکړې نو لس لکه نو به زیاتې جمع شي زه درته یوه خبره وکړم دا تا چې ما سره جمع کولې لیکلې دی ځان سره چې لکه تا سپوز وی چېرې 50000 مې درکړې بل دې 20 راکړې ما به تاته 70 شوېستا درځې ځان سره لیکل نه کوم دا وکړې باقاعده ما لیکل کوله چې تا مالا اخیری دوره پیسې راکړې دا اکاونټ کولاو ترې وم چې خبرې ته وکړې ده ستا به سنبال ما سره پرتې وې لګیم کورنۍ کې خودل پکار کنه کورنۍ کې خودل پکار سره تحقیقات وایم دا بینک کې پکار دی کم ټیم چې ته وایې چې ګوته علمه یا څه اخلمه یا څه کومه نو بس زه به فوراً پیسې یکدم راوباسم یې باندې به سوالې پیسې به 100% ستایي باقی ستا چې کوم د جیب لګه ډېره خرچه ده ماشومان له سالې کله نه کله سب هر څه چې لکه سکی راکی ته نو هغه ته خپل ځان سره رکھتا 5000 10000
Na, gura tau sun cu ea, cum pesi bengi pe care ica, na. Da, și o macu orice e ca, na. Asta o biri. Biri o legi barabari sa abde, ca, na. Pe ceas de cilandi, za khair zan sara kida. To gura bas ra kur bisura pesi. 10,000, 15,000, 20 na pare ce ta masra ni prate. Da, si rebda kharchi. Zamar alama, 10,000, 15,000 rau basam. Do trei salur roze kharchi marchi, eu so bal sa da ki ki pe. Are kari che da garat raya che yaar. Khyal mein na. Nan na yaar. Aga pe to vare ka to ma sabar ko yaar. Jo 5,000 rupaye mein zehir na agaste wa khatra transfer bol gwaadi aga. Da, sahi rawan ya ma, galat to nahi ma. Maka khudi ja. Basi tum safa kade ho janta. Da ul yaar da Allah ras galat ko na shu mana. Tu pakle gura kade. Tu pakle nishta. Wa. Ka sha da ga chide ya da ka den ta jumu tiri gwa khoy pate shu mana. Full camera gaya. Dala na chita tere da yaar. Ha? Na tu nish ta. Na se barabar. Na va de bas furar la lo das. Ma te na dikha de azam das ko. Da full ko ge. Da, pul pe care jur și te confuz cu mama. De silicele. Da, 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 da. E botel de vodă. Aliza. Aliza, bot bot lare mare badale kare kana tole to gora. Ha, kare ho construction ki gi aur to gora se niyat bukhari da ta silar ko nawa. Da. Da pul bage. Da wo. Ha, da wo da wo sus chul shwe. Ajim de tratle da i das. Ha, ma je training ko da no kana. O gora landilar to gora. Da pake la bala.
numai din 19 la pofanea mine, dar... Da, boss, vă regătă să vă rog. Dă-te, tata, ia dici ai cam zare. Și orice poate am سړی مخکې کېدل غواړي نو مخکې شکه سړه ستړی کرله انسیپي خو دې طرف ته راکړه مونږ به اوس کوم خوځو داسې به ځو دا که دی زم دی دا شادره ده دا این سی پی ده دا طول که ده امنیوستی ده خواه این سی پی روڑ ده سیش ده این سی پیم ده دا غا ده که دیازم تا چپ شده ای آی تی سی او گوره خواه ای ارتیپیشل ارتیپیشل انتلیجنس تکنالوجی سنتر دا که دیازم ده تلی کریم نیچه که دیازم ده که سری ده